سلامونه علیکم هیله دوستانو یو ځل بیا د پښتو ټیوټریالز ډاټ نت از عبدالولي تاسو ته مخاطب یم او زه امید لرم هیله لرم چې تاسو به تیرې زما چې د کوم فارمولاز والا کلاسونو ویډیوز وي هغه به تاسو کتلی وي او د هغې نه به یو څه آیډیا تاسو اخیستې وي او نن نه چې کوم دی تاسو ته خوشخبري ده چې نن نه موږ شیټس باندې کار شروع کوو پریکټیکلي کار سټارټ کوو شیټونه به جوړو نن صحیح ده نو ما سره ایم ایس ایکسل 2000 خلاص دی او په دې کې زه تاسو ته ښایم چې ما یو شیټ جوړ کړی دی سمپل غونده کې د دې کمیشن رپورټ وایي که نه کمیشن رپورټ دغه دی یو شیټ دی وړوکې غونده کې څه ډیټا میټا ده پکې په اول یو څو کالمې دي په اولني کالم کې سیلزمین آی ډي ده بیا سیلزمین نوم دی بیا ایریا ریجن دی بیا دغه کم سیل چې کړي دي بیا دغه کمیشن څومره دی او د کمیشن پیسې څومره دي او دغه بنیادي سیلري څومره ده او نیټ سیلري پیسې جوړېږي معنا کمپنی کې څو کسان کار کوي دغه د آیډیا نه دي صحیح ده دا به د کسان نمونه دي دا ورته ځایونه ورکړي ته بلته کار کوي ته بلته کار کوي دا سیلز د کړي دي یو لک کړي دي یو زره یو چا څومره مختلف قسم چې کوم دی سیلز دوی کړي دي که نه کمپنی وایي چې تاسو ټول ته ملاویږي په دې مختلف سیلز باندې به تاسو ته 15% کمیشن به تاسو ته ملاویږي صحیح ده نو دا به زه لاندې راولم فیل ډاون به یې کړم کنټرول ډي په تھرو باندې یا دا لکه د کمپنۍ طرف نه د خلکو ته کمیشن دی په دې کمیشن کې یو شی دی چې یو لک نه چې د 100,000 نه چې د بری نو هغوی ته 15% دی او نورو ته چې کوم دی 10% دی دا ورته مالته نه خپل طرف نه ولیکل چې 10% 100,000 نه کم ولا دوه کسان دي او نور چې کوم دی 100,000 نه چې کوم بری دي نو هغو یو لکه پورې هغو ته 15% کمیشن دی او د نورو ته 10% دا خو دوی ته کمیشن میلاو شو چې د 15% او د سیل کړی دی یو لک خو خبره دا چې دا به د پیسې به څو جوړېږي د پیسو دپاره سمپلي به ته داسې کار وکړي چې ایکول دا خانه به ضرب کې دې سره یا به دا ضرب کې دې سره یو شی دی دا ولې ته ضرب کې چې ته 15 ضرب کې دا نو 15 ځلې ته ضرب کې یو لک یعنی ته 15 لکه به دې جوړ شي او دا ته اوس 15% یعنی د 1% 15% یعنی یو چې کوم یو روپۍ هغه چې 100 پیسې کې نو د هغې 15 پیسې د دې سره د ضرب کې یعنی دې نه ته 15% راوباسي صحیح ده نو څه به وکړي ته به ضرب کې دا د دې خانې سره صحیح ده او چې اوکې کې نو دې به ته وایي چې 15% د یو لک راځي 15,000 روپۍ نو دغه شان به دا لاندې فیل ډاون کوو مونږ دا به دې ځای نه به سلیکشن وکړو لاندې پورې چې کوم ځای پورې موږ ته فارموله پکاري فیل ډاون کوي به کنټرول ډي کو صحیح ده نو ټولو پیسې به راوځي ټولو کمیشن به راوځي دې کس دومره کمیشن جوړېږي دې دومره کمیشن جوړېږي دې دومره نو بنیادي سیلري چې کوم دا هغه دا ده بیسک سیلري نیټ سیلري سره به جمع شي کمیشن نو ایکول دا بیسک سیلري جمع کمیشن صحیح ده انټر به کړي نو د بیسک سیلري به 10,500 روپۍ او د کمیشن سره د سیلري 15,500 جوړه شوه کنټرول ډي تاسو کتلی شئ چې د دوی سیلري چې کوم دی نیټ سیلري دا جوړه شوه دا یو ورکوټ و د کمیشن رپورټ و دا موږ وکړو د یو کمپنۍ دپاره او پر روانه ویډیو کې د بل شیټ ښیم تیار اوسېږئ